الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى وتوفيق سرى داغا برحمة وكرم سرى منغا دا تفسير أو دا ترجمة بدرسونكي سورة التوبة ترسيدلو أو بسورة التوبة كي منغا آيات نمبر بن لسم ترسيدلو بن لسم نمبر آيات بسورة التوبة كي منغا رسيدلو او په دې اخرنی ایتونو کې الله سبحانه و تعالی مؤمنانو ته ترغیب ورکړو او تیزی په دې خبره چې د مشرکانو سره د جنگ او جهاد وشي. بیا دا حکمت بیان شوی چې ولې، یعنی الله سبحانه و تعالی د دین د دشمنان که وغواړي نو په یو امر سره ختمولی شي او تباه کولی شي، خو الله داسې ونه کړو، بلکې د جهاد حکم یې وکړو، ځکه چې الله غواړي چې د مؤمنانو بندګانو په لاسونو باندې د مشرکانو ته سزا ورکړي، دوی رسوا کړي، ذلیلې کړي، او د مؤمنانو سره مرسته وکړي، او د مؤمنانو سینې په یخې کړي، او د هغوی د زړونو هغه غوسه ختمه کړي. په دې پنځلسم نمبر آیت باندې خبره ختمه شوې وه. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ام حسبتم ان تترکوا، ای گمان کوئ تاسو چې پرې بخودی شئ تاسو، آیا ګمان کوئ تاسو چې پرې بخودی شئ تاسو، معنی دې څه شوه؟ یعنی آیا ستاسو دا مطلب دی چې تاسو به پرېښودی شئ بغیر د امتحان نه، بغیر د سختو نه؟ معنی دا دی چې مشکلات به لازم راځي، تکلیفونه به راځي، امتحانونه به راځي، هله به جنت ته داخلیږي. الله موږ داسې نه و پیدا کړي چې بس پیدا یې کړو خبره ختمه شو، نه. الله سبحانه وتعالی موږ پیدا کړي و د خپلې بندګۍ دپاره، بیا به امتحانونه راځي، مصیبتونه به راځي چې په هغې کې د ایمان پته ولګي. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. قرآن په بل ځای کې الله وایي وی ولې د دې خلکو دا ګمان دی چې دوی به دا ووایي چې زموږ په الله باندې ایمان دی او بس بیا به پرېښودی شي بس. ولقد فتنا الذین من قبلهم، الله وایي ما مخکینو باندې امتحانونه راوستي، نو بغیر د امتحان نه، بغیر د مصیبت نه، بغیر د سختی نه د ایمان پته بیا نه لګي. داسې خو هر سړی دعوه کوي چې زه مؤمن یم، او په لږ څه کې بیا پته ولګي. او دا خو موږ لیدلي دا خبرې، یعنی بعض خبرې هغه دي چې هغه خو مخامخ موږ لیدلي دي چې ډېر داسې خلک دي چې هغوی دعوې د ایمان کوي، او چې کله معمولي امتحان پرې راغلی دی، معمولي مسله را پېښه شوې ده، یا دین ته د قربانۍ ضرورت راغلی دی، بیا دی شاته شوی دی، نه بیا ایمان او نه بیا غټې خبرې. دغه شان الله سبحانه وتعالی قرآن په بل ځای کې هم دا خبره کړې ده چې سورة القیامه کې ولید دی انسان دا ګمان دی چې یترکه سو ده، دی به دغه شان پرېښودی شي، د به خپله مرضي نه، د انسان داسې پرېښودی شوی نه دی، بلکې دی د یو لوی مقصد دپاره پیدا کړی شوی دی، او هغه د الله بندګي. نو د الله بندګي به کوي او په تا به امتحانونه هم راځي، ځکه الله دلته څه وایي: ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، او تروس ندي خكار كري الله كسان چي جهادي كري دستا سنا،
ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او نيدني ولي سواد لنا او ندى رسول داغنا او ندى مؤمنان نراز دار دوست الله لا ندي رح كارك مؤمنان الله لا ندي رح كارك مجاهدين صبروك امتحان برازي دلت ولما يعلم ريما تبدا نيشين الله تبطه ولي الله تبطه الله تبغير دي امتحان در وسطونا دا بطه دا چه سوك مؤمن دي سوك منافق دي هي زورت نشتي چه الله ديتا صبرو كي چه امتحان برايشين بيابا الله تبطه ولي نا ولا ياذو بالله الله تا الله سر آغا علم دي چه آغا تا تیرشیوی سا اگو تم معلوم دی وستی داو تم معلوم دی روان وقتی بسی داو تم معلوم دی او یو شیع نیشتی که داوی دا بسنگ و دام اللہ تم معلوم دی نو اللہ تا ضرورت نیشتی چا اگو بسبر کئی بھونگو امتحان رازی بھو اللہ تا پتلی نو فائده سا دا فائده در چرا اخکاری کی ولما یعلم اللہ الذین جاہدو منکم مانا دا چی تروس قول اللہ نی در اخکار کری مجاہدین بتاسو کے چی رحکاری کی دی ایمان پتے ہو لیکی دی خلکو تم وش دیر دی مؤمنانو پا صفونو کی بولاری باغو بانی نوم دی مؤمنانو پروت تے او دا چی منگ رشتینی ہو جی کل دا سخت امتحان نرائشی نو دی مؤمنانو تم پتے ہو لیکی دی رشتینو تا چی دا منافقان دی دا دروگ جنتی او دا سی دا خلی اگر دایوی دی اگر بعضو بدا خبر کولکن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دی منافقان سورت التوبہ کی مدی سورت کی بدا خبری رہش یار ارمان کچرتی سورت نازل شئے بھائی کہ دا جہاد خبری بھائی کہ دا اللہوی چکل سورت نازل شئے سورت الاحزاب کم اللہ دے خبری تے اشارہ کردے بیتا تا دیسی گوری لکا پا دوی بانی چیزن کدن ناغلی دا مارک نو چی شویا خبری جتا سکوری کچرت دا امتحانون نئے او دا مصیبتون او دا سخت پا دین کی یا خود طول مومنان تی یا خود طول خدین دار دی طول خو رشتین خلق تی خود پتا خود علاو لگی دی چی کل بگی دا امتحان نرالو دا مصیبتون بگرالو دا قربانیانو تا زورت راگے اوز دا اللہ دین یعنی اللہ زمان قربانیانو تا زورت لری نلری اللہ زمان قربانیانو تا زورت خود بیان من تویلی چی دین لبا قربانی ورکے دیز که پتا لگی دا ایمان او چی قربانی اللہ نہ گوختے چیز زورت ہوتے نیشتی او جہاد اللہ بدا کافران پخپلا ختمی او سختی بنی او طوری با پستی پستی قبری او نعمتون دی دین نسوک انکار کئی دی دین نسوک مخاڑے دی دین تا خوبی طول تیار جی او مسئلہ دیزی کرالی چکل سختی رالی او کل مصیبتون رالو کل امتحانون رالو بے پتہ ہو لگی دی اللہ ویلا ما ندی رخ کر کردی اگر سوک چی جہادی کردی بتاسو که او نیدنی ولی سیوا دا اللہ ناو دا پیغمبر داگن و دا مؤمنانو داگن یا مؤمنانو نا رازدار و دوست معنی دا چی اللہ لآگا مؤمنان ندی رخ کر کردی چا گوی دا اللہ نالاوا دا پیغمبر نالاوا و دا مؤمنان نالاوا بل رازدار و دوست ننیسی یہ سوانا خالص دا اللہ رضا لکھتی نا بارک اللہ فیک یعنی آگا مومنان چا گوی دا کافران سر دوستی دی نکی زکی چی دلتا دی چی دا اللہ نالاوا دا پیغمبر نالاوا دا مومنان نالاوا آگوی بل دوست ننیس دا غیر مطلب دیکن آگا مومنان اللہ رخ کارکی چی دا آگوی خالص دوستی من محبت آگا دا مومنان سر ای آگا دا اللہ سر ای آگا دا پیغمبر سر ای او دا دی پتا بیا با دی سختو کی لگی پا جہادونو کی لگی پا مصیبتونو کی واللہ خبیر بما تعملون او اللہ خبردار دے پا غعملونو چی تاسوی کوئی اللہ تا لکسات مخی ما دایو ہیچ اللہ تا بغیر دینا پتا چی امتحان رائشیو زمان پتا بکیو لگی اللہ تا منگل پیدا شیوی نو او دی دنیا تا را غیلی نو اللہ تا پتا ہو چی را دی ایمان بسنگی
او دی په څومره اوبو کې دی په څومره کې نه یې د الله ته پته خو دا بعض کارونه بعض خبرې الله دې دپاره کوي چې موږ ته یې راښکاره کړي لکه اوس الله د ملایکو نه تپوس په بعضو ځایونو کې تپوس کوي لکه حدیث کې راځي چې کله دا ملایک د مازدیګر او د سهار په مانځه کې بدلېږي نو کوم چې بروخي چې الله دې تپوس کوي زما بندګان هم څنګه پرېښودو په کوم حال کې نو الله ته پته لري چې څنګه حال کې خو دا تپوس دې دپاره کوي چې د مؤمنانو ته دې بندګانو هغه شان بیان کړي دې ملایکو ته دې بندګانو هغه شان راښکاره کړي چې دا ګوره اوچت بندګانو زما دا کوم چې تاسو پرېښودو د سجدې په حالات کې او بیا موږ ته هم دا مسله راښکاره شي دې لپاره الله تپوس کوي دا نور الله ته دې ضرورت نشته ها مشرکانو به په دې خبر باندې ډېر سخت فخر کو چې موږ د مسجد حرام خادمان یو او د هغې د آبادۍ ساتونکي یو او موږ دا کوو موږ دغه کوو الله په هغوی باندې رد کوي په دې راروان آیت کې چې تاسو څنګه د الله د کور الله په هغوی باندې رد کوي په دې راروان آیت کې چې تاسو څنګه دا دعوی کوئ چې موږ د الله د کور آبادوونکي یو او د هغې خدمت کوونکي یو تاسو په خپلو د کفر اقرار کوئ دا عمل خو ستاسو نه قبلېږي که تاسو ډېر هم د حرم خدمتونه کوئ او د حجیانو خدمتونه کوئ او د راتلونکو خدمتونه کوئ دا تاسو له دغه وخته پورې فایده نه درکوي چې څوک پورې تاسو په الله ایمان نه راوړئ آخرت هم نه منلی دې پیغمبر تابعداري هم نه کړي د هغه وخته پورې تاسو له دا فایده نه درکوي نو ځکه الله وایي ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله ندي بكار مشركان لراج جوركي جماتنا دالا ما ندي نقبل يدوينا ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله انت قصرته بارتو دلته دا جوړ کړی الله وی چې مشرکان ولې نه دي په کار نه دي په کار معنی دا چې نه قبلېږي ته که دوی ډېر خدمتونه وکړي د الله د کور او د حرم څه فایده ولې نه ورکوي ولې شاهدین علی انفسهم بالکفر په داسې حال کې چې گواہی کوونکی په ځانونو خپلو په کفر سره په خپله اقرار کوي چې موږ کافران یو اقرار معنی دا چې په خپله وایي چې آخرت موږ نه منو دا پیغمبر نه منو دا قرآن نه منو دا الله توحید نه منو دا الله یوازې بندګي نه کوو دا په ځان باندې په خپله گواہی ده چې موږ کافران نو چې دا خبرې تاسو په خپله کوئ او بل طرف ته وایي چې موږ د حرم خدمت کوو دا د هیڅ فایده نه درکوي أولئك حبطت أعمالهم دغ كسان برباد عملنا ددوي وفي النار هم خالدون أو بورك بدوي هميشي دلتي وفايدة ذكرك دخ صفت راسا بدين پتی یعنی د بازو دا مطلب دی چې کله ورته ته وایي چې یاره د پلاني کې دا کارخانه دی او دا ګناه پکې او دا مړه وایي هغه دا کارون کوي معنی دی چې دا یو کار چې دی کوي د دې د لاسه دا ټول وله څه کړه دا بدیانې ورله ټولې ختمې کړه بس دا وله پرېږد او دغه یو ښه خبرې ته ګوره چې دی دا کار کوي لکه اوس یو سړی دی نه مونځ اودس کوي او نه بل عبادت کوي او بدا چې تقریبانه له کله نه کله پیسې ورکي نو که ته به چېرته مرد کوي چې مړه دا سړی بیدی نه او دینداره نه دی او د الله د عبادتو سره نه لګي مړه هغه خو غریبانو له پیسې ورکوي نو د دې یو ښه صفت تر لاسه ستا د ګناهونو او بدیانې نه پټېږي اوس د حجیانو خدمت کول دا ښه کار نه دی که نه ښه کار دی د حرم خدمت کول دا بد کار دی ښه کار دی خو دې ښه کار د مشرکانو هغه شرک او هغه بدیانې پټې نه کړي
چیز خیر دادی خادم دی جماعت تیوز نه نه عقیده دی شرکیه ده ده با منگ بیانه و چه بیرون عقیده دی خراب ده که تا زر پیری ہوئی چی دی سلی که ده خصیفت ته و دای دی و دای دی نه ده دی خبر رو درازه سیده منگ بانو چی ده خک کار ده آغا شرک ده ده نه پتی او نه منگ پتوله شو که منگ پت کوله اللہ تا نه مالو دوی مده از منگ پت کو نولی عمل بی قبول شی که منگ پت کو عمل خدا که نه قبلی یو سڑه مشرک ده یو سڑه ده اللہ خالص بندگی نه کئی یو سڑه ده اللہ سر شریک جوڑه ده ده یو عبادتم نه قبلی یو نستسنگ بیداوی چینام پڑا سیدا لکه ده دی خلقو عقیدی خرابی دی یو شرکیا قید خود ده کار خده قانو ده کار خود خده خدا و لسا فائده نور که او نبی تپ دی باندی نازه چی بوی نا نا تاسو تاسو که دا کار خیر تاسو که دا کار نوی بوت جی تا که دا غلطی دا دا بکشتی او گوره دا تربیت طریقه دا دا چی تب اول سڑی تا دا اغا غلطیانی اغا خی بیا بوت نسیتو نکی چی دا کار کوا دا کار کوا لکه باز دا دعوت کی چھے منگ دا اللہ دا دین تبلیغ کوو دعوت ورکو دا گئی طرف تاوی منگ صرف خلکو تا خکار خائیو او دا بدین نمنا کوو دا بدین دا پخپل منش چھے منگو تا خکار خائیو او رز بدین دا بدین پخپل منش دا طریقتا تا چا خوئے اللہ تا تبیلی دیسی نا اللہ خوئی کنتم خیر امت اخرجت لیلناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر تاسو غور امتی پا دیزی که تاسو خلکو تا خکر وای و دا بدنی منا کوی زی پا زی اللہ سبحانه تعالی قرآن که دا خبر کرده چی تاسو با خکر امر کوی دا بدنی منا کوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونو که داویل تسنگوی چی یو طرح پراونی سب سلی تا خکر وای بدنی دا بخفل منا کی او بازوی وی دا دیدیسی مثال لی چی تا تیاری او تا پکی دیوو ولگی هر سب بخفل رناشی تیاروی پا خپلا ختم شی تا بکی ڈیووو لگه خانو چی بیا سیلی رایشی او دا ڈیووی دل ختم کنی بیا بوس رسکی تا چی وصلی دا دعوت ورکی اگر تا با دا غلط کر خی چی دا کر استاسه دی دا غلط تی وی جی بیا خلق خب کی گی دعوت نا قبلی نی دی قبلی خو من خوب غلطی دا غلط وایو کن دیر دی سی عوام دی چی کلو تا منگ نصیحتو کنو منگ تیویلی دی چیر اگر پلانے مولی سب اگر پلانے امیر سب اگر منگ تا دو سب پوری ونوی تاسو پا غلطی اگر تری گیج تا پا غلطی نو اگر تا دو سب پوری ستا غلطی خولی نا دی که زمان سا گناہ دا تو تا ستا غلطی خیم دا دی جماعتونو کی چی اکثر مولیان دیز اکثر تا کیوئے ما دا خواہ احتیاطی خبر دا دا بی احتیاطی نا دا زمان پا دی ملکونو کی اکثر پا دی جماعتونو کی چی دا مولیان دوی آگا بیماریانی نبیانی کم چی پدی کلو والو کی و پدی خلقو کی آگا نبیانی دیر او جی کی دیشی یا خوب جاہیلی نبی پوئی او اسی بیرزان نمولا جو کڑی یا بی ستم اید دی خلقو نا او یا بی یری گی دی خلقو نا دکھ دو دری خبری دی نور خسنشتی یو علم یو داعی یو تبلیغی داگه دا زمواری دا چه خلکو تا داگوی دا غلطی نشاندهیم کجو گره دا کرستازو غلط تی دا نارواه دی که خبکیه که خوش آلی او صحیح کار دا دی بس دا مکی مشرکان دا حرم خزمت که اینو سو تو گوی جو بس دا خزمت پوره دی نا تا شرک ہوئی اللہ دن قبلی من نی قبلی دن دا خزمت خکار دا قبول قبول خوشی دا نشکینا ہو قبلی ہو نا نزکو سا اللہ سبحانہ وتعالی پا بلزی کی دا خبوس دی آیت نبات دا خبر رکی دی بل آیت کی انما یعمر مساجد اللہ یقینا ابادی جماعتنا دا اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر اگر سوک چی ایمانی را وڑے دے پا اللہ و پورز دا آخرت یا و پورز رستنی و اقام الصلاة و آت الزکا
او پابندی کئی دمانزه ور کئی زکات ولم یخش الا الله او نیریگی ده هیچانا سوا دلانا فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين ننجدي دجدا كسان بشي دهداية ولونا داخلك دي جلال الله جمعتنا اباده ودويل الله جمعتنا اباده والفايده وركي اولاني خبر ده دك جمعتنا ده الله اباده ولده بدو قسمه یو آبادول د الله جماعتونه او کورونه په دې طریقې سره چې ته پکې کار وکې پیسې پکې ورکې منډه پکې ووایې مرسته ورسره وکې او که زه دا تپوس دلته وکړمه او د اورېدونکو نه او د ټولو نه چې تا د اوسه پورې په کوم جومات کې مرسته کړې ده نو ډېر به دي سي چې هغوی نه ده کړې ځکه چې خلکو دا مطلب دی چې یعنی جمعات کې مرسته مانه ده چې ته به جمعات له ځمکه ورکې او بیا به یې جوړې دا خو غټه خبره ده هغه څوک یې کوي چې الله ورله طاقت ورکي او بیا هغه څوک یې کوي چې هغه ځوانه یعنی د هغوی کار دی جمعات له ځمکه ورکول او هغه بادولو زموږ ځینې خو خلک په پوټو باندې رور وژني دسې خلکو ځمکه ورکول اسان کار دی ډېر ګران کار دی په پوټ او په انچ باندې د رور وژنې خپل څلور پنځه کسان پکې مړه کېږي پوره خاندان پکې ختمېږي او دې خلکو ته د الله کور له ځمکه ورکوه دسې ډېر پکې چې هغه دعوه م غټه غټه کوي موږ دیندار او موږ پلان یو موږ الله نه یو ته دې ته ووایه دې هم دلم نه کېږي چې طاقت به یي زه د هغه خلکو خبره کوم طاقت یې نشته خو جدا خبره نو دا کار دې آسان نه دی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي چې چا د الله جومات له دومره ځای ورکو یا دومره کار یې پکې وکړو لکه په څومره ځای کې چې یو مرغۍ هګۍ اچوي الله به دله په جنت کې کور جوړوي نو اوس دا هم ګرانه ده تاسو دلته یې که زه تاسو نه تپوس وکړم چېرې ته خپل کلي جومات له پنکې لګري که نصیب خبرو ته تکړې چرته د قالین بندوبست مو له کړی که نه عربو ته ووایه چې درکېده عرب کو عربو پسې خبرې کوه او کوه او کوه او بیا جومات قالین چا ته به وایې بیا به یې دوی ته وایې قرآنونه هم په کار دي وایي چې قرآنونه زه دا نه یم چې یعنې یو سړی چا ته نه شي ویلی ویلی شي خو اوس قرآنونه په کار دي څو قرآنونه په کار دي شل دېر شي شل دیش قرآنونه تاسو نشی اغیستی دا اللہ جماعت لی شل دیش قرآنونه تا عربو نگواری او دستن اشنا خلق تی خصوصا دا ملک والا جیلی جی اللہ ورد یعنی کیا رو دوم توفیق ورکلی جی لیر لیر نور خلق رازی و دوی نیولی او دیو سلی خپل طاقت او دیو سلی خپل طاقت نیشی دا خو معذور دی خو زد دا نمنم دا هم نمنم چې په پوره کلي کې د جومات دوی او دوی د جومات له قرآن نه نشي اخیستی دا زه نه منم که تاسو یې منئ خو جدا خبره څه مو خیال دی پوره کلي به جومات ولې قرآن نه نشي اخیستی د کورونو کې چې دا روښام تاسو لګولي دي او د ګرمو اوبو د یخو اوبو سیسټم مو ته برابر کړی دی او درې چته کور مو درولی دی او ګاډي د سره نوي نوي دي چېرته یې ورځ ونه وي چې یو سعودي ته ووایو عربي ته ووایو چې موږ له پنکې راکړي چویلی دومره کوشش ور جوړ کړی دلته د کباړونو کې ګرځي ګن بلا راټولې وې بیلټې کوي د بیلټې نه غټ غټ بوجي د کباړونو نه ډېر کړی اکثر او څه شیخ وویل ته کور کې به کار راشي کنه د الله د جومات خدمت کوه نورې سوستې نه راځي څو روپۍ به کې ولګو زماره طرف نه وایي جومات ده لیټونه بدل کی کلی کې چې کوم جماعت ته لیټونه کمزوري شوي دا پیسې وای دا ته بدل کی چې چل به وشي ته به مړ شي ته چې دې زینه یو دوه سوه ریاله ولېږي څه څه پینه کیږي او د هره میاشت لیټونه خرابېږي کال کې هم نه خرابېږي
او ته یو خپل طرف نه اقدام وکړي څو پورې دا لیټ پورې جومات کې لګېدلی الله تعالی اجر درکړي. ته ټلیفونو کې هغوی ته قرآنونه کم دي پوره دي نه هغوی یاره څو پکې کم دي ته یو لس ورولېږي څو پورې چې د قرآن ویلی کېږي الله تعالی اجر درکوي. خو دا الله بعضو خلکو له دې توفیق نه ورکوي خبره ټولو توفیق ته دې نه دي چې سړي سره مال شته او که نه شي کله نه کله غریب سړی الله ورته توفیق ورکړي. غریب غریب ډوډۍ ورته صحیح نه ملاوېږي دې به راولېږي یو خیر په کار کې به یو څو روپۍ ورکړي دا توفیق د الله طرف نه ملاوېږي سړي ته. او یو سړی قرآن جومات له نشي وړی دا د الله کورونه وي د دې د خدمت په موږ ټول باندې لازم دي. مولوي صاحب ته حواله کوي او بیا په هغه مولوي صاحب پسې خبرې هم کوه یاره وي دی په مخه چندو پسې ګرځي ګرځي به نه چې ستا په شان کلي ستا په شان ستا په شان د هغه مقتدیان دي دی په چندو پسې نه ګرځي ته ځان تکړه کړه بیا ګورو چې دا مولوي صاحب چندو لږي که نه ځي چې ستا په شان مقتدیان دي او ستا په شان کشران دي او به لازم په چندو پسې ګرځي چې بچو له موږ څه سنالو کمې کمې موبایل یلو کم کم کوټونه او کم کم بوټان او څه ترتیب موږ روان کړی لو د الله د کور چې ته موږ تپوس نه کوو چې کلي د ټلیفون وکړو چې څه حالات دي هر څه مولوي صاحب ته پرېښودي او په دې کې لپاسه خپل بچیم پرې لږو هلته چې قرآن ورته ووایو که چېرته د قاري صاحب غریب نه غلطي وي شوی ورځ چوټي وکړه د ټولو دنیا په سر راغېست تا کومه دنیا به بل طرف وړو تا څه ورکړي چې ته دومره غټې خبرې کې را نه غې قاري صاحب ستا بچي ته قرآن ولوي نو څو ته سره دومره سور ګرم کېږي تا څه کړي کومه تورې دې ولوي سړی اوس که خبره وکړي اوس یې کړي نو بیا هم خبره خبره ده اګر که دلم نه ده په کار چې راښکارې کي چې ما دا کړي ده خو بیا هم خبره خو خبره ده اوس هسې دومره عمر دې تېر شو چې ته روپۍ دې نه ورکړي الله په کور کې او بیا هم دا خبرې کي نو په کار دا ده چې د الله کورونه آباد شي. کوم ځای کې چې یو مرغۍ هګۍ اچوي دا څومره ګټي هسې چې دومره کار تر الله په کور کې وکړي الله دله جنت کې کور درکوي دې دا معنی نه شو چې لازم به جومات جوړی اوس یو سړی د پوره جومات جوړی یو سړی د طاقت تېرې شي دا خو نورون آیا نور سړی پوره جومات جوړ کړي دا کومه صدقه ده د کوم وخت پورې چې دا جومات آباد وي دا ټول اجر به ده پسې راوړي دا خو ناشنا صدقه ده اوس دې نه رسي سړک ډېر کار پکې وکړه یو سړی دی لکه مثال کې دلته اوس د درن کار کوي یا دلته د جیپسو کار کوي یا دلته د ټیلونو کار کوي یا د بلاکونو کار کوي یا د سیمنټو کار کوي اولته لاړ شي کلي ته ووایي وایي د جومات کې به دا کار زه وکړم دې ته ووایي د الله د کور خدمت دا زما د طرفه شو ستا په کور کې چې معمولي څه شی خراب شي پیچکس او پلاس ته راغستې نښته یې بورې که نه او د الله په کور کې ته زیره زیر یو شی به ویني چې خراب ته هغه ته قشان پروت دلیل دی په دې باندې چې ایمان کمزور دی او بیا نورو پسې خبرې کوه چې کښېني یاره دا عرب دي څه دا پله ته د عرب جوماتونو ته ورشه چې څنګه جوماتونه د دوی هر یو د بل نه مخکې کېږي او زه دا کار کوم اوس څوک وایي پیسې ورسره ډېرې دي بیا که خبرې له راځي پیسې ورسره ډېرې چا دا تا ته ویلي دي چې جومات په خدمت کې په کروڑو روپۍ لګي دا تا ته چا ویلي دي او ما ته حالات معلوم دي دلته چې کوم ملګري دي چې داسې په کوم څوک نشته چې د هغه د یو پنځوسو ریالو طاقت نه کوي دا هم زه نه منم داسې دروغ دي هره میاشت چې ته صرف دا نیټه چې د دې باره کې مې څه خیال دی ته چې هره میاشت دې نیټه چې او بیا به د جافې ګورې او کله به خبرونه ګورې او کله به لوبې ګورې او کله روزانه د ښځې سره رابطه او د بچو سره رابطه او د پلانې شی او د بل پروګرام دا ته ولیدا چې د الله د کور دپاره شي بیا سره نه وي ځکه زما خبرې الحمدلله په دې کې مجاملات نه وي زه ګوره چا سره مجامله نه کوم نه مې د چا نه زه تمه وي او نه د چا نه یېرېږم دا سپا خبرې هسې تشې دعوې مه کوئ مه په بل چا پسې خبرې کوئ تا ول ځان ته وګوره ته څومره کوې ته څومره کار کوې د اوسې پورته الله په کور کې څه خدمت کړی کلي کې چې دی بجلی بیل هم ورکړی د کور نه ورته بجلی تار راوسې دا زما له طرفه شو اوبه دي هلته کوې دي ویستې دي ولیسې مې چې د تنخواه ورکې ته
یسو دانی را گستی هغه ورکه او باغی باندې منکی دي زمون مولای سي یسو دانو دلا سي پوره سړی قبضه کړی زمون مولای سي او خبرې چې شروع کی سمه کړی دي چې تا یورس پینځه سوره لګلی دي پکال کې په دو کې په درې کې یا کله نه چې ته سعودي ته راغلې ته چې پینځه سوره لګلی چې دا قبولې سي شو دا دا شیخ شو دا دا قاری سي شو چې تا یورس دی لګری او خبرې شروع کی دومره غټي خبرې شروع کی ته به دا سوګی دي جواب مخ کی دي سړی خبرې کی زو لکه صحیح جواب ورکوم چې وی کی جواب مخ کی زه دا یسو ته پوښینو کوم چې دا جواب زه در ورکوم یو خبر انما يعمر مساجد الله من امن بالله دا مؤمنان وكار دي الله وي جمعتنا بعد اول اخرتي چې ایمان دي جمعه ته بعد دي د منځ په بندي چې کې دي جمعه ته بعد دي ولي نه د یو منځ په بندي چې کې وي دي جمعه ته بعد دي کې دي منځ له زی د سره به مې دي خبر او زکات ورکي چې زکات ورکی پوه چې نه صحیح مؤمن دی نو چې دی زکات ورکی د مال نه دا حق د الله دا کوي نو د دې طرف ته هم خیال ساتي چې د الله د کور هم خدمت کول غواړي خو د جومات ابادول دغه یو شو ابادول په دې طریقې سره چې ته ابادي وکړې ځمکه ورکې سکار مار پکې وکړي دویم د جومات ابادول دې ته چې پای کې عبادت وکړي د الله دا هم د جومات ابادول دي اوسې زه شړ پروت دي کنه او څوک ودرای شي اوسېږي نو خلک وایي زه یې اباد کړو حالانکه زه خو مخکې نه هر څه شتي خو اباد په دې شو چې دوی پکې اوسي وي دننه د جومات ابادول دې ته وایي چې دې کې د درس وشي دې کې د قرآن ویلی شي دې کې د ذکر اسکار وشي په دې کې د اعتکاف وشي په دې کې د لمونځونه وشي په دې کې د ژړاګانې دعاګانې وشي دې ته وایي د جومات ابادول او بل ورځ مې یو تصویر ولیدو چا ورکړو چې د سحر په مانځه کې زموږ په دې علاقو کې سحر په دې مانځه کې دو مشران ولاړ دي په امام پسې شاته په ټول یعنی څومره د افسوس خبره ده چې یو جومات چې د یو کلي جومات او په کې صرف دوه مشران راغلي دي سحر مانځه او هغه مشران هم دومره بوډاګان دي چې هغوی ځان ته کرسۍ شاته ایښودي دي نو دیزی که دو خبر یو خو حجت پا مونگ بانده اچی روغ رموت دیو دا سهر نا دشپی پر مزدوریانی که و بیا دینداری که کمزوری حجت یو سلی کرسی بانده که اینی منز که دون را بودا ده دون کمزوری ده رازی سهر منزل او چی شد آخر چی کل دوی پا بازارونو که وینه و دوی دا چگی چوغاری وینه و دوی دا خولی چی پیراماتی و دوی دا حالات چی وینه دا چی شد آخر سهر منزل که چرت تلیگی ملدی ودونو پروگرام لکه ورش هاری و بدا سی واسکتا چوله خوشبو بای لگه ولی تو بایی چی بس کده دا که ده چی شو سار مانزه کی کلارو کسو تا اسی وزی دوم را خلق کتا زی و بر بزی چی شو دا خلق پا جماعت کی دا اغا خلق دی چی دا اللہ جماعتون آباده سوک چی بکی وقت تیره دوی جماعتون آباده وز دمون چې لته نه سره درس کو په دې جمعه کې دې ته وی جمعه ته باید وای چې له جمعه شړ پاتې نه شي دا بابا دې دې کې به وخت یې ری دینه به زر د وتو کوشش نه کې ځکه ورود کړی زی مؤمن په جمعه کې دې خوشحالي لکه مه چې به بو کې خوشحالي د منافقان او د بيدینه دا قسم خلق که چرت جماعت تراشی نو دوم را تنگ چی کنه چی پوزه دراشی چه اوزو پسه تری کوزو که چرت امام سیب غریب یو منت دو منت منزو گد که بس ده بسی باید دوم را خبری وکی او دا فیسبوکی نتنگی یار دا موبایلی نتنگی دا کرکت او دا فوتبال او دا لوبی نتنگی دا پیلمونه نتنگی دا پلارو کسوگی گرزیده نتنگی دا بازارونه نتنگی دا دنیا دا پار دا مزدوریانی او دا مندی دا نتنگی او کچر تا جماعت کی رکسات کی نی بس پا دبا نی کلا اگرمی و کئی او کلا با ڈڑی لگئی او کلا با یو طرف تا کی گئی او کلا با بل طرف تا کی گئی نور چی مؤمن آگا مؤمنی چی ایمانی پا یو اعلا درجه کی آگا گره پا جماعت کی انتہائی خوش آلی امن پا دی دا اللہ پا دی زمک بانده امن او سکون او اتمنان اگر دا اللہ پا کورنو کی دی
چې دلته ستا زړه په امن نشو، دلته ته خوشحاله نشو، دلته ستا زړه ته سکون میلاو نشو، دلته ګوره دنیا غمونه ټول ختم شي. لکه دلته چې اوس موږ ناست یو دې درس ته، څه غم چاته یاد دی خپل، څه مسئله مخې ته شتي نشتي، زړه خوشحاله یې، باغ باغ ستا ټوله توجه هغه د الله دین ته یې، الله ته یې، پیغمبر ته یې. نو دلته خو مؤمنان خوشحالي، هغه اووه کسان دي چې د عرش په سوري کې به ولاړي د قیامت په ورځ. یو قسمه خلک یو پکې څوک دی، ورجل قلبه معلق بالمساجد، هغه سړی دی چې زړه تړلی شوی دی په جوماتونو پورې. زړه تړل څه ته وایي؟ چې دی وځي او بیا سوچ ته څه کوي؟ بیا سوچ ته راتلو کوي، چې وځي او بیا سوچ ته راتلو کوي. نو دا مؤمنان دي چې د الله کورونه آبادوي. نو جومات آبادول په څو قسمه دی؟ دوه. مال ولګوي، ځمکه ورکړي، کار وکړي، دویم په عبادات وسي. دا کار الله وي د مؤمنانو دی، د هغه خلکو دی. ولم یخش الا الله، چې نه یېرېږي مګر د چا نه، مګر د الله نه. اوس دلته دا خبره یاده کې دی، عوام په دې خبره نه دي پوه چې دا یره. دا ګورې یو څو قسمې یره، هغه یره چې صرف د الله نه پکاري، دا یره د بل چا نه کول کفر او شرک دی. نور دا طبیعي یره چې کومه ده، دا ګورې کفر او شرک نه دی. لکه یو سړی د څاروي نه، ځناور نه ویرېدو، یا د پیري نه ویرېدو، یا یو سړی پې زورور دی، د هغه نه ویرېدو چې دی به ګزار راکړي، دی به دغه وکړي، د غل نه، ډاکو نه. دا یره نه مراد هغه یره په هغه څه کې چې هغه صرف الله کولی شي. لکه اوس یو سړی یېرېږي چې دا پلانې به ما بیمار کړي، څه مخیال دی؟ ولې شرک دی؟ ځکه چې دا بیمارول خو د الله کار دی. او داسې بیا نور مثالونه پرې مشتي. الله وي نږدې دی چې دا کسان به شي هدایت والا. ګوره کله چې الله قانونیت کوي، چې کله الله وي فعسا، عسا خو عربي کې ترجمه ده نږدې ده، خو چې کله الله وي نږدې ده نو معنی ده چې یقینا داسې ده. الله وي نږدې ده چې دا خلک هدایت والا دي، معنی ده چې یقینا دا خلک هدایت والا دي. ها مشرکانو به دا خبره کوله، وي د الله کور آبادول، حاجیانو له اوبه ورکول، دا د هغه عملونو نه ډېر غوره دي چې دا مؤمنان یې کوي. د ایمان د راوړو نه دا کار غوره دی، د جهاد نه غوره دی. او په دې به سخ فخر کوو، مستکبرین به سامرا تهجرون. الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، دا ټوله ټوله شپه به ناست و دا قیسې به یې کولې، او موږ جي دا خدمت وکړو، او موږ دا خدمت وکړو، او دې دلس به یې لوی کوله. یعنی موږ څوک یو؟ دا په دې مؤمنانو کې هم داسې خلک دي، مسلمانانو کې بعض داسې چېرته داسې معمولي غوندې کاري کړی، هغه به په مخه بیانوي، په مخه به دا قیسه کوي. او که ته ورته هر څه خبره کوې، خو دا موضوع به راتاوي دغې دینداري ته، دا لږه ډېره کمه چې ده کړې ده، او په ده کې باندې ختمه کړي. نو دې مکی مشرکانو کوم دا کار و؟ دا ناس به په لارو کوڅو کې دا قیسې به یې کولې، او موږ دا وکړو، موږ دغه وکړو. او وایي زموږ دا کار اوس وي، دوی وایي چې موږ په الله ایمان راوړو، موږ جهادونه کوو، موږ دا کوو، موږ دغه کوو، دې هر څه نه. خو زموږ دا کار غوره دی چې موږ د الله د کور خدمت کوو، د حجیانو خدمت کوو. الله ورته وایي أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام، ایا ګرځوئ تاسو اوبه ورکول حجیانو ته، او آبادول د مسجد حرام؟ کمن آمن بالله والیوم الآخر وجاهد فی سبیل الله، په شان دغه چا چې ایمان یې راوړی دی په الله، او په ورځ وروستنۍ او جهاد یې کړی دی په لاره د الله کې. لا يستوون عند الله، ندي برابر دوی پنیز د الله، والله لا يهدي القوم الظالمين، او الله هدایت نکی قوم ظالمانو تا. یو طرف ته یو سړی حجیانو له اوبه ورکوي،
د مسجد حرام آبادی کی کار کئی ایمان نشتی اسلام نشتی بل طرف تا ایمان روڑ دی او کس پا آخرت مندی ایمان دی دا اللہ پدر کی جہادو نکی اللہ وی دا گر زمان پنیزی وشان ندی لا استوونا عند اللہ دا دوی سر خواگا اساسی شرط عمل دا قبل دو اگو سر نشتی اگو ایمان دی دوی سنگو چیز مون دا کار قورا دی ایمان چیز سر نیستا خویو عمل نا قبلی نبی سنگی وسلی وچی زمان دا عمل قورا دا اگا مؤمن نچی پا اللہ ایمان روڑے اگا پا اللہ چی ایمان روڑے دا اگا کبا عمل کی کمزوری مشی کی دیش اللہ او بخی او تا کتایو تا ماف کی خدا چی ایمان نی روڑے دا خوز رب برابر عمل نا قبلی ہاں دا کی دیش چی اللہ والا بدل پا دنیا کی ورکی دی کافرانو لاللہ کل دوی دا خوب بدل پا کمزی کی ورکی پا دنیا کی ورکی وآخرت کی اس امیشت اللہ ویزا ظالمانو تا ہدایت نکم لیتا ظالمان پا دی جکر کمزا کہ چی دوی ظلم کئی وزدہ دی گئی چی صرف دا حجیان و خزمت اگر غورکو دا جہاد نا اگر غورکو دا پا اللہ بانی دا ایمان روڑو نا اگر غورکو پا آخرت بانی دا ایمان روڑو نا دا ظلم دلوی الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أغكسان چیمان راوڑ دیو حجرت اکڑ دی او جهاد اکڑ دی پلار دا اللہ کی بی اموالیم و انفسیم فمالون اخفلو پزانون اخفلو سرا اعظم درجت عند اللہ دیر لوی دی پا درجکی پا نزد اللہ و اولائک هم الفائزون او درکسان هم دوی کامیاب دی یبشیرهم ربهم برحمت من زیر باور کئی دوی طرف دوی پا رحمت سرا دخل طرفنا ورضوان و پرزامن دیسرا و جنات لهم فیها نعیم مقیم او پا جنتون سرا چی دوی لب پاغی کی نعمتون ای ہمیشہ خالدین فیها ابدا ہمیشہ بی پاغی کی ہمیشہ ان اللہ عندہ اجر عظیم یقیناً اللہ دا غسر لوی اجر دے اللہ ویچ دا خلق وردی کم خلق ایمانی روڑ دے جہادی کڑ دے او ہجرتی کڑ دے اللہ ویچ مرتبڑی روچتا خدوی تا بزیر ملاوی گی پدریو خبرو یو دا اللہ رحمت دا اللہ رضا او جنت دا زیری دا مرگ پا وقت کم ملاوی گی دا زیری پا آخرت کم ملاوی گی دا پا قبر کم ملاوی گی دا اللہ پا رحمت زیری مانا دا چی دوی تا با زیری ورکڑے کی گی چی خوشحال شے اللہ پا تاسو مانا دا دا رحم کڑے دی زیری دی چی اللہ تا نرازی دی دا زیری دا مرگ پا وقت کم دا حدیث کی رازی چی ملائک چکل دی انسان نسائلین و توی زیر دل رکو دی سی رب چا قطان رازی دی او حدیث کی رازی چی جنتیان کل جنت ننوزی ندوی تب آوازوش چی دا اللہ دا طرفنا استرسو دا پارا یو بل نعمت چلا گئی اعلان کی ناغو بوچ بل سنعمت ہر سی چی دی اخو اللہ مولا راکو جہنم نے بچ کرو جنت تیرا وستو دا دور اوچھتی مرتبی دا دور اوچھت نعمتو نا اگر سا نعمت اللہ بوتوئی اگر نعمت دا دے دے خبری اعلان دے چیزتا سنو دا ہمیشہ دا پار رازی شو ہمیشہ دا پار تا سنو رازی شو او چرت بتا اس طبیعہ نبا غزب کی کیگم او نبا ناراض کیگم اللہ ویدے جنتی آنو نو دا زیر پا جنت کم ملاوی گی او مرک پا وقت کم دی و جنات او دا جنتونو زیر دا جنتونو دا زیر دم دا مرک پا وقت کم دی قبر کم دی آخرت کم دی
او دا زیری اسی نمیلائی گی ان آئید پر اللہ غٹ عمل ذکر کردے الذین آمنوا و هاجروا و جاہدوا فی سبیل اللہ بی اموالهم و انفسهم ایمان روڑا حجرت کول جہاد کول اللہ پلارکی مال لگول خفل زان ختمول دا اللہ پلارکی دا زیری ابوی تمیلائی گی دا صرف پا دینکی گی چیزا با دا ورزی چرت دا سی و سومنٹ دا اللہ بندگی کوم و دا گی تو مدڑا لگولی او نورو پا خلبانی دا خبری چا اللہ غفور رحیم تا جنت گتل دا دی گران کار دی خوچا اللہ چاہتا آسان کی وزک حدیث کی رضی چلا اللہ سر چی کم سامان دے دا خرس نو آگا دی گران دا وغا جنت تی وزک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ذکر کردی دا چی سفر باندی دا شپی اوزی اولی دا شپی مطلب وطا یعنی وقتی اوزی پا دے سفر باندی سفر نا مراد دا سفر نا یا دنیا دا سفر نا سفر نا مراد دا جنت دا گتلو سفر کل جیتا دا شپی اوزی نو سب کی منزل تو بٹی مورس دا مانے دا چی مخی والو کی خیال وسا تی کوششو کی محنتو کی نو منزل تا بورسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی ہوئی سحر کی دورزی پا خرنی برخہ کی سپرو کی دشپی پا کی سپرو کی دا خبرو دا مطلب نہیں چاہی دنیا دا سپر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادے دلتا چاہی من کم سپرو نکو مانا چاہی آخرت تا کم سفر دے او دا جنت تا گٹلو آگا پدی طریقے سرو کی بے غور رکھی گئی ما سحر کیم کوئی دا سفر دورز پا خرنی برخہ کی کوئی دشپی کوئی چی سفر دا تاسان شو دا سفر اگد سفر دا جنت ترسی دا وریسی آسان کار نی دوی تا با آگا جنت تونی ملاوی گی چی بھائی کہ آگا نعمت تونی چی آگا با ہمیشہی او بے با دوی پدی جنت کی ہمیشہی او زدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی مؤمنان دا مشرکان اسر دوستی نمنا کئی اگر کا گڑیر نجدی رشتہ داری او دا خبر منگزی پوزی زکر کردم تفسیر پا درسونی کہ او بے آگا تفسیر تا زورت نیشتی چی دیتا عقیدہ دا ولا والبرا ہوئی الولا والبرا سا مطلب دا دا اللہ دا پار دوستی دا اللہ دا پار دشمنی دا اللہ دا دوستان و سر دوستی دا اللہ دا دشمنان و سر دشمنی دا اللہ دا دین دا دوستان و سر دوستی دا اللہ دا دین دا دشمنان و سر دشمنی خدا دشمنی کاستا پلاری روری مامائی کاکائی او چی ہر سو کی چی دا اللہ دا دین سر دشمنی کی زمان دشمن تی او چی دا اللہ دا دین سر دوستی کی او دا اللہ سر دوستی کی او دا مومنانو سر دا زمان گرور دے زمان دا سر تاج دے اگر کدے دا عربو کی که غریبی که مالداری که توری که سوری که سپینو که ہر سو کی دا زمان گرور دے نو زمان گا دوستی دشمنی تا گرے دا دین پا بنیاد دا یو سلی چی دیندار نی کنا واللہ کم سر زمان طبیعت لگی کدے دیر سی او چی دینداری بس بازرو سر دا مومنانو خوش آلی اگر کنن سبا تعلقات اگر دنیا دا پاری زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دا خبر ذکر کردی چی دری خبری پچا کی نو دا ایمان خون وسکو آگا دری خبرو کی او دا ذکر شوی دا چی کدے چا سر محبت کی نو دا اللہ دا پاری کی دا اللہ دا پار محبت دیتا ہوئی چی تا دی سلیتا ہو گوری چی دا اللہ سر سمر محبت تی نبی او سر تا محبت کی اللہ دی آیت کی وئی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تتخذو آباءکم و اخوانکم اولیاء منی سیب لاران خپل اورون خپل دوستان ان استحب الكفر على الایمان کچرت خوخی اگوی کفر لرا پا ایمان باندی کچرت استاسو پلاران کفر گورا کئی پا ایمان نو استاسو رونانو بیا باسر گورا دوستی نکوی دوست گو رونی دی او پلار چی دیکل کفر خوخی کنن بیا باسر زمانگم دوستی نی او زکا ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ چی دعوه بارکی اگر ایتون نازل شیو سورة المجادلہ کی لا تجد قوم یؤمنون باللہ
واليوم الآخر يودون من حاد الله ورسوله. الله ودي سقوم بونمومي چی پا اللہ و پا آخرت ایمانی او دوی دو محبت کی داگا چا سر چاگا دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر دشمنی دیسی نیشی کی دے اگر که پلارانی که زامنی کرونی که قبیلی دا آیت دا ابو عبیدر رضی اللہ عنہ ببارک نازل شوی و دا بدر پا غزا کی دا پلار دا مشرکانو پا صف کی او دیر کوشی چی کرده و دیر اخپس زوی دا وجلو و دیتی بچه و بیچی کل ابو عبیدر رضی اللہ عنہ پر آمق کشون دا اخپس پلار وجلو دا گوڑی گران کار دا ایسا سان کار ندی چی کل پر آمق کشو پلاری مرکو زگی جی پلاری دشمن دا اللہ پلاری دشمن دا دین نو دلتا اللہوی کستاسو پلاران دی او کستاسو رو ندی چی کفر غرکو نو بیا بسر دوستی بسر بیا نکوی ومن یتولهم منکم او چاچی دوستی اکرد دوی سرستاسونا فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ نُدَاكَسَانُمْ دُي ظَالِمَانْ دِي دی بازو تی چی ہوئے جستا دا زوے بی دینا دے یا دا رور بدو دیولا وزرونا لٹائی وزرونا پکر دو چی اوئے چی آو بی دینا زمان وسلم طبیعت نلائی چل اللہ دین سر نلائی زمان وسلم نلائی نو دے بولا اوزر لے نا غریبوی آگا لہوڑی کے دے اوے بس خبش داگا نور ببارکی دیسی نوی چی خبش وچی اخپلو لے خبر رایشی بوی خبش اگا نور بانو خدوم را سختی فتوی ہو لگی جی تو پوسی مکو نو دے زوی کو تووی چی بیدین دے یو دےوی نپوی گی کدر اور دے تووی چی بیدین دے یو دےوی خبش که پلار و تووه که تره و تووه یو مشاران دی نو چی شو دا اللہ را دین دا پارا غیرت دا اللہ را دین دا پارا غیرت دا پا دیر لگو خلکو که پاتی شوی دا یقین سر دا خبر کو که زوی والا پیسی روڑی کنه دا میاش پا آخی رکی چی دا والا دا شل زر روپی دا خرچک دا زوی که بیا چرس کی که بیا ایروینس کی که دی مونز که و که نکه و که دی گیر خری و که عرص که خدا خسره وی ولی خرچه ورکر دا زده آغا مور پلار خبر کم چه اگو سر دین قدر نی او که خی دین داری و غریبی و مالی حالاتی کمزوری بدا خسره نی دا کشه رور که خرچه دی ولی گلا یا خرچے دولا ورکڑا کہ تا ہر سکے کہ وہ ہوتا تسنو او سبحان اللہ باز پکی دیسی دی کہ خرچے دولا ورکڑا دو گناہ نو خودی نمانا کسی کسی خرچے دولا ورکڑا خود دینداری نو دی بگی مانا کئی باز دی درجی ترسید لی لیکن باز خودی سی دی چی پیسی میسی دولا ورکڑا نو بیا پتا کی کار نساتی کتا بیا وابی کئی گی او کتا شیعہ کی گئے او کتا بریلے کی گئے او یا سم پیسی راکے وہ باز دا بدی درجی کی دی کہ دیورا پیسی ورکولی من دی گناہ نے دینا منا کئی وہ کو حق دی منو دا یہ نا دی منا کئی لکہ اسی اسڑے دے اللہ تعقید توحید نصیب کی دے وہ سر پدی چکڑا کئی یہ اسڑے دے مانزی کی رفردین شروع کرو دا سنگا خواہ تو وہ ابھی کی مذہب پری دی دو اسے پوری دی الگ چرس کل دو تنوی تا چرس کی دو سا پوری پیلمون کتو دا و تونی تا پیلمون کتو دو سا پوری زیناگان و فعشی کولا دا نو منا کرد خوچی کل آگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ عمل شروع کو بہتر دشمنی کرد منگ تا دیسی دیر خلکو قیسے معلومی مور پلار بچی تا وئی سننوئی خب گناونا بکی خوچی کل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار مضبوط رونی سی نبیو توی پا مال کی بری سنی زمان پا مال کی بری دا خبر ہوتا پاک وقتی نکو لکر جاگا بیدی نو دو تا ویلے نا انتا کسی رہ کار نو کچی کل سید انترا وڑا گورا دا شیطان پا دی بازو بانی سم زورا ورش استحوذ علیہم الشیطان شیطان پا دا منگولی خپلی شیطان پا گو بانی مضبوطی دا بیدی نی نی منا کوا ما او کدین دار کی گی نو بے منا کوا دا کار بسو کی مور پلار با یاگا با دا کار کی رور بدا کر کئی ترہ و ماما بدا کر کئی و دا سی دیر ملگری دی منگ سر ملو شوی پلار را تا دا ہوئی چی زبا دی مڑکم و زبا دی کور و باسم و ترہ را تا و ماما را تا زبا تو مخ کی تسنگ ہوئی
وی گیره می نوا خب بد حلو ما خرس می کلی غلط کارون اوی سرطه نهی و چنین دیندار شنو طبیعت او سر نلگی او سبحان الله باز ده بیدنی پا دی مرتبه کی دی لکو سی او کست زوی کار که خود سی مزه نیشتی ایس وقت نو ویدوی ده قسمت خبرید او خب بیدنه ری و چی کل ده دیندار شو بی اقشن حالاتی وی اقدر اپسی زن دیندار کن ویدو مزدوری رسو کی یعنی مخکم ده حالاتو خود سنه ویزه که چا بیدنه و چی کل دیندار شو اس کا معمولی خبر جوڑی گنو دے با ملامتا کئی دا اللہ دین دا اس دا کم یعنی کم زیتا دا سڑے رسے دا لئی دی فکار خداو جی دیسے ہوئی جی مخ کے خونے دینو نا دنیا ہو اس کو الحمدللہ کہ دنیا نیشت دن خوشتی کہنا مال لاغا پا نصیب کی بنائی رزق با لاغا پا نصیب کی پراکھا نہیں تا خود نصیب خبری جی ایمانی غیرت دا لگو خلقو کشتی آغشان سنگ چی بکار دی وزگور اللہ سبحانه وتعالی سوی دی آیت غو کلی خپا غور سر واری دا آیت قل اوایا انکان آباؤکم و ابناؤکم کچری پلاران ستاسو و زامن ستاسو وإخوانكم وأزواجكم أورون استاسو وبيبيان استاسو وعشيرتك وعشيرتكم أو قبيل استاسو وأموال اقترفتموها أو أغمالون تشغتلي دي تاسو غيلرا وتجارة تخشون كسادا أو تجارة تيري تاسو دا خرابی دو یا دا کوٹکی دو دا غینا ومساکین ترضونا او زین چی خوخوی تاسو غیلرا احب ایلیکم من اللہ ورسوله دیر محبوبی تاسو تدالانا و دا رسول دا غنا و جهاد فی سبیله او دا جهاد نپلار دا غالا کی فتربصون انتظار کوئی حتی یأتی اللہ بی امره تردی چی راب ولی اللہ فیصلخ پلا واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ ہدایت نور کی قوم فاسقان تا اللہ وی خلاص دا شو وی که ستاسو دا پلاران او ستاسو دا زامن ستاسو دا رونا ستاسو دا خزی او آغا مالون چی تاسو جمع کری دی او آغا تجارت چی تاسو پا ختم دو یری گئی او آغا کورونا آغا زمکی چی تاسو ارت خوشحالی کچر تا داستاسو خوخی دا اللہ نزیاد دا پیغمبر نزیاد دا جہاد نزیاد نبی انتظار کوئی دا غعذاب چل اللہ طرف نبرازی ایمان دا دے دا خبر قرآن کیم دا و حدیثونو کیم دا چی تب اللہ سر محبت دا طول اگر محبتون نزیاد کے تیچی دے مخلوق سرکی بیا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت دا خیر بات بے نوری خبری کوا او زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویویتا سکر سرائے دا آگا وقت پوری مؤمن نیش جوڑے دے چی سو پوری زمان سر محبت دا خپل مال دا خپل بچو او دا ہر چا سر دا محبت نزیاد نہیں کرد او دا کشان دا اللہ سر نو دا اللہ سر محبت و دین سر محبت پیغمبر سر محبت دا با دا طول محبتون نوچے تھی پلار بچے رور خزا مال زمکہ جہداد پٹے تجارت دا ہر سب عروس ترائزی اول دا اللہ دین تھی اول دا اللہ سر محبت اول دا پیغمبر سر محبت کچر تا اللہ سر محبت پیغمبر سر محبت تی بروسا تو کنا نو ہر سب دی برابری چکہ چلتے بیا طولی خبری دا دکی نلائن دی دی و کچر تا محبت دا دنیا او دا بچو دا خزی او دا دی بروکو نو بیتر اللہ خبر نمانی او نے منلیشی پا صحیح طریقے سر زکر چھ التا تا دا اللہ خبری لو بے دمر ترجیح نورکی او دمر توجوب نورکی سمری تقبل بچو لورکی
نو ده ايمان يو اهم مساله ده. فتربص ولا انتظار كوي بيه ده عذاب انتظار كوي ده عذاب يو شكر خوني ان الله با زلزل راولي و الله با سيلاب راولي و ده ازمك و بمنز باين نميغ و توبك و رنوزينا ده عذاب دير شكل نه الله بي ده عذاب انتظار كوي والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله هدايت نور كي اغا خلقو ده چه اغا فاسقاني او اغا نافرماني فدي من دي باكتفاو كو ان شاء الله پر روان درس كي بابيا ده پنزیشتم نمبر آیت نشورو که اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن باندی اللہ سبحانه وتعالی دی زمان پا زلون کی چکم محبت دا اللہ سرده و دا پیغمبر سرده و دا قد دین سرده اللہ دی دا خدیر کی اللہ سبحانه وتعالی دی منگا دا هر قسم گنان بچ وساتی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.